بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ یو بل پروګرامینګ اگزامپل په ترو باندې مونږ ډیمونستریټ کوو چې د یو ارې چې کوم اډرس وي دا به مونږ په پوینټر کې څرنګه سٹور کوو او بیا د پوینټر په انکریمنټیشن باندې مونږ د ارې چې کوم په ډیفرنٹ انډیسز باندې ویلیو دی هغه مونږ څرنګه ریټریو کوو. نو دلته که تاسو خیال وکړو مونږ ډیکلریشن کړی دی او سټیټیک انیشلایزیشن هم کړی په فرست لاین کې. مونږ یو ارې کریټ کړله د درې لوکیشن والا او په هر لوکیشن باندې مونږ ویلیو سٹور کړه د انټیجر ټایپ والا. بیا مونږ شی کړی په دغه لاین کې دلته مونږ شی کړی مونږ ډیکلریشن کړی دی د پوینټر ویریبل ډیکلریشن هم کړی او بیا مونږ انیشلایزیشن کړی د چې شي نه انیشلایزیشن کړی چې کوم مونږ سره بیس اډرس دی دغه مونږ چې یو دغه مونږ یو بیس اډرس. نو د مونږ سره د بیس اډرس اف ارې دا چې دی مونږ سره دا بیس اډرس دی. نو مونږ انیشلایزیشن کړی د بیس اډرس نه. اوس دلته مونږ چې کړی دی د دغه بیس اډرس چې کومه انیشل ویلیو ده دا مونږ پرنټ کړی ده په چې شي سره په دغه سټیټمنټ سره. دلته به زه چې وکم فار ایگزامپل ما ډبل کوډ کې ولیکلو چې ویلیو دلته چې مونږ سره کومه په فرست انډیکس باندې ویلیو ده په دوزه کې ما چې وکړلو فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو چې ویلیو په دغه لوکیشن چې کومه ویلیو ده داسې زه راغلم فار ایگزامپل دلته ما چې وکړو دوزه کې مونږ ولیکلو. اوس مونږ سره درې ویلیو دي ګوره دا مونږ ډیفالت اصل کې مونږ چې وکړلو پوینټر ویریبل په دغه کې یو اډرس دی. زه غواړم چې په دغه ډیفالت اډرس د دغه پوینټر ویریبل کې په فرست لوکیشن چې کومه ویلیو دا ویلیو پرنټ کړه. دلته بیا مونږ چې کړه دلته مونږ انکریمنټیشن اپریشن کړی کوم انکریمنټیشن هم کړی پوسټ فکس انکریمنټ هم کړی دی. په دغه پوسټ فکس انکریمنټ کې مونږ چې انکریمنټ کړی دی چې کوم اډرس ته اډرس مونږ انکریمنټ کړی. نو بیا مونږ د پوسټ فکس انکریمنټ اډرس نه چې کومه ویلیو راغلی د پوسټ فکس انکریمنټ نه چې کومه ویلیو مطلب کوم اډرس راغلی د پوسټ فکس نه بعد چې کوم اډرس راغلی انکریمنټیشن نه په هغه باندې چې کومه ویلیو د عام پرنټ کړی ده. دلته مونږ بیا چې کړی دلته مونږ بیا پوسټ فکس انکریمنټیشن کړی دی او د پوسټ فکس انکریمنټیشن په بیس باندې بیا مونږ دلته چې کومه ویلیو ده د پوسټ فکس د دغه مطلب په دغه لوکیشن ا ویلیو مونږ د پوسټ فکس نه بعد چې کومه ویلیو ده هغه ویلیو دغه نه پرنټ کړی ده. زه به راشم دا پروګرام به کمپایل مې کړو څه ایرر پکې نشته دی. بیا به راشم دا به زه رن کم چې رن مو کړو تاسو کتای شئ مونږ سره اولنۍ ویلیو په دغه ایرې کې چې کومې مونږ سره په بیس اډرس پراته ده. نو دلته مونږ ډایرکټلی د بیس اډرس نه فرست ویلیو پرنټ کړله. مونږ دا پوینټر چې کوم مطلب اډرس دی میموري لوکیشن دا مونږ په پوسټ انکریمنټ اپریټر باندې چې کړو انکریمنټ کړو انکریمنټیشن هم وکړلو. نو مونږ سره نیکسټ اډرس ته پوینټینګ وکړو نیکسټ اډرس دا دی د انډیکس ته مونږ سره چې کوم مطلب بیس انډیکس او بیا پسې نیکسټ انډیکس. نو په نیکسټ انډیکس کې مونږ سره 200 ویلیو دا مونږ پرنټ کړله. دلته مونږ بیا انکریمنټیشن وکړلو پوسټ فکس انکریمنټیشن هم وکړو چې انکریمنټیشن هم وکړو په نیکسټ اډرس باندې چې کومه ویلیو پراته نو مونږ چې وکړو په دا طریقه باندې په انکریمنټیشن اپریټر باندې د ایریز مختلف ویلیو د پوینټر په ترو باندې مونږ چې کړل دا ریټریو کړو. دا یو بل پروګرامینګ اگزامپل چې مونږ پوینټر ویریبل انډایرکټلی د ایرې د انډیکسز یا د ایرې چې کوم ویلیوز دي دغه لپاره او بیا دغه ایرې کې مطلب په مختلف قسم د پوینټر په انکریمنټیشن باندې د ایرې ډیفرنٹ ویلیو دا به مونږ انډایرکټلی څرنګه اکسس کوو. نو هوپفلی په دغه پروګرام باندې به تاسو ته دا کلیر شوی وي. که نه وي کلیر نو تاسو په خپل کمنټس کې مونږ ته لیکلی شئ مونږ به تاسو له په هغه باندې ماسې ریسپانس ورکړو. خو سمپلی مونږ یو ایرې کریټ کړله یو پوینټر ویریبل هم کریټ کړو. هغه پوینټر ویریبل مونږ د بیس اډرس نه انیشلایز کړو په بیس اډرس کې په انیشل انډیکس چې کومه ویلیو د عام پرنټ کړله. بیا مونږ د انډیکس انکریمنټیشن وکړو د پوینټر ویریبل بیا هم ویلیو پرنټ کړه بیا انکریمنټیشن وکړلو. انکریمنټیشن په یو کې مونږ پوسټ فکس کړی فار ایگزامپل دلته زه چې کړم دلته زه پری فکس کړم افیکټ تاسو وګورئ فار ایگزامپل دا مک ریکمپایل کړلو ریکمپایلیشن نه بعد مو چې کړو دا مرن کړلو. نو ما سیم ریزلټ مونږ سره که په پوسټ فکس باندې او که په پری فکس باندې مونږ دا چې کومې مونږ سره پوینټر ویریبل دی دا مونږ انکریمنټ کو نو مونږ دغه په ترو باندې مونږ انډایرکټلی د ایرې نه چې کړی شو د مختلف انډیکسز نه ویلیو ریټریو کولی شو. هوپفلی چې تاسو ته به کلیري په کمنټس کې کم از کم اپریشیشن د پاره لیکئ چې مطلب مونږ په پوه شولو نو مونږ ته به لږ اطمینان ملاویږي. جزاک الله خیر.